اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. نن منگ بیا تاسو سره روزہ د ښه صحت ضامن پروگرام کې حاضر یو. ډاکټر غفار علی خانزاده او نن منگا د روزی او د روزی په حوالے سره چې د روزی د انسان په اعصابو باندې او د انسان په دماغ باندھے اور اعصابی بیماروں باندھے چکم دروجے آغا فیدی دی آغا بند منگن بیانو. نو روجی سر ادا دے چی روجی سر انسان کے یو خو صبر راضی کتاسو او گو رہے کنا. نو پا عام روزو کے انسان دا روبونا دا خوراکنا او دا دی سیزنو نا بندہ صبر نشی کو لے خوش کل روجے شی نو قدرتی د روزی خپل یو دور لوی برکتی چې الله تعالی انسان لا هغه دور صبر ورکی چې کم صبر په نورو روزو کې دغه انسان په خپل ځان کې نه ویني. نو چونکه د انسان غصه ال راضی چې کله د دو په دماغو کې داسې قسمه هغه چې کم اعصابی مادی دی کم تا چې منگ نیرو ٹرانسمیٹرز وایو نو دا اغی اتار چڑاو سرا یا دا انسان کے دا لاعلمے یا دا بے صبرے سرا چې کم دینو آغا چونکہ دا انسان آغا دا صبر آغا تربیت نی شوی نو پدی وجہ باندے انسان لپا معمولی معمولی سیزنو باندے آغا غصہ ورزی. اور روجہ چې دا چونکہ روجہ د دې د پاره د الله تعالی فرمایي چې لعلکم تتقون چې تاسو کې صبر راشي او تاسو کې تقوا راشي. نو صبر چې دی لکه انسان کې تقوا رااله نو چې تقوا رااله نو صبر هم چې کم دی نو انسان کې راغې. او ځینې ځای کې خو الله تعالی فرمایي چې ستاسو دا صبر چې دی دام د الله تعالی په مدد سره دی یعنی کې الله غواړي نو تاسو ته به صبر راځي. نو په دې وجه باندې روزہ کې د انسان داسې تربیت وشي چې د خوراک سکاک د سیزنو نه او نور داسې کارونو نه انسان هغه چې کم دی نو هغه منشي نو هغه کې خود به خود چې کم دی نو هغه صبر راشي. بیا په روزہ کې چونکه قرآن نازل شوی دی نو بیا روزہ کې د قرآن تلاوت او قرآن سره سره د احادیثو هغه تلاوت چې کم دی یا د هغې هغه علم چې دی نو هغې سرم چې کم دی نو هغه انسان کې صبر راځي او د غصې نه چې کم دی نو انسان بچ کیږي. ځکه چې که تاسو وګورئ نو سور انبیاء کرام او سور اصحاب کرام او نیک خلک چې تیر شوی دی نو هغې کې به چې کم دی نو د غصې عنصر به و خو هغې به غصه چې کم دی هغه به سکلا غصہ میں برداشت کو لے. نو کتا سو ہوں گو رہے نو نن سائنس چی کم دے صرف او صرف پا موڈ بانے یعنی پا طبیعت مانے لگیا دے مختلف قسم دوانی جوڑی او منگا وائی چی رہ دے انسان موڈ ڈیس آڈر دے اندر دے طبیعت چی کم دے دا ڈیس آڈر دے او دے دو موڈ چی دے طبیعت اگا سوینکی کلا غصہ ورزی او کلا دے کہ بیچے نی او پس طریقہ مانے دے خوشحالی گی نا. نو څنګه چې الله فرمایي الا بذکر الله تطمئن القلوب نو دا ریلیجن چې دی روزه چې دا مونځ چې دی او زمون قرآن او احادیث او علم چې دی دا هم د صحت نه جدا نه دی ګنې دا هم د میډیکل ساينس د پاره چې کم دی نو یو داسې لارې همواري چې کوم ځای کې میډیکل ساينس ته یعنې ډاکټرې ته کوم ځای کې چیلنجز راځي نو التا قرآن او احادیث چې کم دی نو هغه د میډیکل ساینس هغه لارې ټیک کوي. نو دا دی چې لکه ځینې سیزونه داسې دي چې هغه موږ کې مثلا نی خو چې کله موږ د الله تعالی کتاب وګورو او احادیث وګورو او د نیکانو خلکو هغه زندگی وګورو نو هغه موږ کې خپل راشي چې نه ګوره دا کار خو ښه دی لکه ګوره لکه اوس د حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پرزن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ داغ وینزی اور وز حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ تا ابا چولے پا کزبانے پا خواہ خدا رٹی کر کی کزے ہوئے چاہا ابا چولے
نو هغه کوزا د هغه وینځې نه د حسین رضی الله تعالی عنہ په سر باندې را پرېوته. نو حسین رضی الله تعالی عنہ سر مات شو، سر مبارک هغه زخمی شو. نو هغه د ظاهره خبره ده، یو خوا که هغه د نبی صلی الله علیه وسلم نوسی دی، یو خوا که د حضرت علی رضی الله عنہ زوی دی. نو هغه ورسره ورسره انسان هم دی، ګوره انسان نه هغه انساني خویونه هغه خو لر کېدی نه شي. نو هغې له غوسه ورله، نو هغه وینځې چې کوم دی نو هغې ورته دا وفرمایل، د قرآن آیتونه ورته هغه پړاو کړو چې هغه مسلمانان جنت والا مسلمانان چې به وي مؤمنان چې هغوی به جنت ته ځي، نو د هغوی به یو دا خاصیت وي، د هغوی پہچان به دایي چې ول کاظمین العائزه، چې هغوی به غوسه څکي. ځکه چې هلته حسین رضی الله تعالی عنہ ته غوسه ورغلې وه، وینځې چې وکاته چې زمانه خو کوزه د حسین رضی الله تعالی عنہ په سر باندې پرېوته، سر زخمی شو او دی به لازمن غوسه شوي. نو هغه وینځې ګوره دور هغوی د قرآن نه او د احادیثو نه هغوی خبر وې، چې هغې فوراً ورته ووي چې ول کاظمین العائزه، چې هغه مؤمنان چې به وي چې هغې له غوسه ورشي نو غوسه به وڅکي. نو حسین رضی الله تعالی عنہ ورته فرمایي چې غوسه مې وڅکا. نو بیا هغه وینځه فرمایي چې والعافین عن الناس، چې د دې پہچان به دایي د مؤمنانو د جنت والو خلکو، چې والعافین عن الناس چې دی به خلک معاف کوي. نو حسین رضی الله تعالی عنہ وینځې ته وایي چې تاسو ما معاف کړئ. بیا هغه وینځه مخکې ځي او هغه وایي چې د مؤمنانو، یعنی چې دی به جنت ته ځي، د جنت د مؤمنانو، د جنت د خلکو او د مؤمنانو، یعنی هغه خلک چې د هغې نه الله راضي دی. ظاهره خبره دا خو اصحاب کرامو، د هغې نه خو الله راضي و. نو بیا ورته وایي چې واللهم، چې الله چې کوم دی نو واللهم محسنین، چې دغه والله يحب المحسنين، والله يحب المحسنين، چې الله احسان کوونکي خوښي. نو بیا حسین رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې زه وینځې ته ما آزاد کړې. نو ګوره دا د هغې هغه تربیت و چې د قرآن نه، یعنی د قرآن باندې د هغې تربیت و، د قرآن هغې بپړاوه، قرآن علم هغې سره و. نو هغې ته دا پته وه چې قرآن هغه خلق هغه مختص کړی دی چې د هغې نخې به دایي چې دا به د جنت لو والا خلک وي، دا به صحیح موحدین وي، او دا به چې کوم دی نو یعنی هغې له چې غوسه ورشي، وال کاظمین العائزه، چې هغې له غوسه ورشي نو هغې به غوسه اوبس کی. نو د هغه به په غضب کې به نه بدلي، ځکه چې کله غوسه په غضب کې بدله شي نه خو بیا نه واپس کیږي. هغه خو په غضب کې بدله شوه، ستا د انسان بیزتی هم وشوه، نقصان هم وشو، نو د انسان زړه آزار شو، هغه واپس کیږي نه. نو دغسې چې کوم دی نو روژه موږ ته دا مدد راکوي چې زموږ دننه هغه غیظ و غضب ختم شي. غیظ و غضب به څنګه ختمیږي؟ کله چې موږ نهر شو، کله چې موږ تږي شو نو موږ ته به د تندې احساس وشي، کله چې موږ اوږي شو نو موږ ته به د لوږې احساس وشي، نو موږ ته به د اوږې احساس هم وشي، نو موږ ته به دا هم پته ولګي چې یاره دا خو چې کوم دی نو خلکو کې غری غربا هم شته، غریبانان هم شته، او داسې خلک دی چې هغوی سره د خوراک دپاره هم پیسې نه برابرېږي. نو دغسې به بیا چې کوم دی نو بیا کچرې انسان صدقه کی، ځکه یو خو زکات دی که نه، ګوره هغه خو فرض دی، یو بنده سره پیسې دي هغه به خامخا زکات به ورکي، هغه که نه ورکي دا خو ګناهګار دی، او د ده دا پیسې چې دي داس خاکیږي. نو دا هم علاج دی، لکه یو انسان هغه صدقه ورکي، الصدقة رد البلا، صدقی چی دی نو دا بلاگان ختمی. نو بلاگان گوره دا کینسر، بلڈ پیشر، شوگر، دا ټول بلاگانی دی. نو دغه سی چی کم دی نو صدقی سر دا انسان دن نا روجه سر صبر رازی، انسان کی چی کم دی نو آغا قوتو نا پیدا کی گی، چی پا آغی سر چی کم دی نو بیا دی دا مخلوق پا کار رازی، او دا چی کم دی غوسه ختمی گی، او دا پا اصابو که دا سی اصابی مادی آغا پیدا شی، چی آغا چی کم دی نو دا قوت مدافعیت او قوت حیات هغه مضبوط ساتي، او دغه سه دی چې کوم دی نو خیر الناس من ينفع الناس، د مخلوق لپاره د خیر انسان وګرځي. نو والسلام.
ان شاء الله یو بل پروگرام سر ومنگا بیا حاضری گستاس په خدمت کې اوس اجازت غواړو. السلام علیکم.